روجینی شینی ولی نو میسا تا باندې چا زور نه دونه چا په زور در باندې داروجینی ولی داروجی د قد الله درزاده پر نی ولی نو بیا پکې دا ظلم مکو یو خو روجینی چې بل خو ظلم کې خدای دې تباہ او برباد کا دا دومره ظلم سوق کړي کدا تا چو صحیح ولا راځه مونږ بابا کور کې شور شو زه کومه کاسې کومه کې ومه نو کور والا مې منډه کړې وه بل من ولې وس شو دی بهر زمرو وتمه ما چې وکتلو زمونږ د فلور لاندې دی زمونږ د چت لاندې دی او زمونږ د مکزم د رول د چت بر دی دی په دې چجی ولاړ دی او داسې کوي او کنزل کوي او بدرت چې کوم هغه الفاظ چې زه نشم ویلی زه بالکل سوچ نشم او دا ستاسو دا وړه شور کوي وڑا شور نہ کہ بس ناستی لو دکھائی لے گئے دے اور دو نو تا سو دے زیر زئی ہو زئی ہو دا ما شومان دا دی مولانو دا کم زینا چی دیر آگلی دی دی کی واپس وردن نہ کئی نو ہم دا سی بل شانا نفاس کو بس آغاز نمی لگوانا بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کلب خان شیر پوسټ تاسو په خدمت کې حاضر دي کتون کو تاکال تراغلی یو په خبر تا یو پیخا یو ناغلی پیخا مغه تراغلی دا یو د ګل شانتی ماشومه په داسې بي درد سره قتل شوی د چې سو خو مغه تصویر ته ګور نو جاړي خو سو پدې پینې چې حقیقت څه دی ولی نه نه ویډیو کې ومنګه پدې باندې خبره ترې کو اخو راکې چې کومه دا یعنی دا ماشومه مور یو شمیر میڈیا سره خبرې ته وکړي زمون پروگرام بلی سټ کیږي چې کله دا مون سره دی و ماشومې والد صاحب دی او چې کله د دې والد صاحب مورکه په پروگرام کې راشي نو زه به دوی مچ زما پروگرام با ټیکو می او واضح خومي خو بار خر چې کم ظلم شوی دی زیاتې شوی دی د ماشومې په مرګ باندې نو می انسان ادر دې دلې دی خو د ټولر سره چون چې کم دی لالچ دی لالچ مون پښتنو کې یو ځان په شارټ کټ کې ځان مالدارو یو د لالچ په وجه باندې مو خپل بچی بیل خپل ځانم بیل خپل ځان د پاره چې کوم دی جیر دا بنگلوی دا بنگ بیل سوی دا ارسوی خدا نن دا ما شوم یوازې د لور نه دا چې څوګم دا تصویر په سوشل میډیا باندې ګوري الله ګواه چې چې دا زړه د غوخې وینه بجاړي چیر دا ما شوم دا د مور د پلار د غېګ نه لاړه دی به دغه ټیم کې د کور کې لوبې کولې او یک دم ګولۍ رااله او ولګېده خبرې له رنګر څنګه چې ورشو خو زه چې کومه خبره کوم نو وایم په لالچ باندې ماشومه لاړه د دې دنیا نه او دې ماشومې هر کور دردولې زه چار صدې نه رالم زما نور ملګریم راغلي نورم ډېرو ملګرو په دې باندې پروګرامونه وکړل خو روجه ده مونږ به صرف د انسانیت سوچ کوو چې مونږ کې د انسانیت څومره قدر دی او مونږ د الله نه څومره یریږو بد دې ته به ګورو نن خود دې والد صاحب زړه دردیږي نو داسې نورو والدینو ته هم اولاد ډېر زیات خوږ وي د چا چې بچي وي که نه چا چې کله دا اولاد خاون شي نو دته د الله پاک د ودانیت پته ولګي د مور د ستړې جون ورته پته ولګي چې د بچي سره دا مور څومره خواري کوي هغه بچي بیا روچت شي نو بیا د مور پلار سوري پکاڼولي د ښځو دپاره منگا مور پلار پری خودل خور مور پلار نه پیدا کیږي رور خور نه پیدا کیږي ها خزه بیا پیدا کیږي د خزه خپل حقوق دی په کار دي چې حقوق برابر شي زما د خبرو باندې بتا سو پیشه وي رور مستا سنم سي حیات الله حیات الله دی ما شو می سنم انشاء الله حیات انشاء الله حیات عمر سومر وو کال و وو کال و دی سکول و دا ون کې اوس و دا ټیم کې تاسو چرته 22 تاریخ باندې د شپې نحنی میں بجی ٹائم ہو دشپی نحنی میں بجی یعنی روجہ وش ماتا شیوی نہ او جی ہاں نا روجہ نے ورز مخیدہ ہو گیا کور کے شور شو زو کو بک کاسی کما کیوں منو کور والا میں منڈا کٹیر ہو بلو من ہو لیو اسو شو دے بار زمرو بتما
ما چوک د زمون د فلور لاندې زمون د چت لاندې او زمون د اوري مقسم د رو د چت بر دي دی په دې چې جی ولاړ دی او دا ځکه یو کنزل کوي او بدر چې کوم هغه الفاظ چې زنه شم ویل زه بالکل سوچ نه شم کولای او وی دا ستاسو دا وړ شور کوي ما څه وایم وړ شور نه کوي بس ناس دی نو به خیلې گئے دی او دا ویل نو تاسو دې زیر ځای یو وزه یو دا ماشومان د دې مولانو دا کم دی نه چې دی راغلی دی دی کې واپس وردن نه کوي نو هم دا سیبل شان الفاظ خو بس هغه زه نه ویل غواړم زما دا مشر ورور دی دی ورته ویلي ویل ستا عمر ته وګوره ستا دی حاجي حج دې کړی دی دې ته دې وګوره دې الفاظو چناو ته دې وګوره هغه ته هم ډېر عجیبه الفاظ استعمال کړو بس هغه هم نه ویلو نه دي ځکه چې هغه ماته بس جګړه وه خبره شو شرم راځي شرم راځي یا کومې خبرې چې وشوې شرم راځي خو جګړه کې بیا مونږ پښتانه خو مور پلار او یو سی چې کوم دی هغه چیړو یو خبره واضحه شوه روژه وه خوب یې کو او وی هغه دا شور په ډېر بدو لګېدو ډزې وکړو ماشومې ویسته نو روژه نه وه یو خبره پته لګېده دا عجیبه خبره میډیا چې کوم دی چې د روح راځي چې رشیا راځي د روح کلي روان کړي وي ټي وي چینل یې څه څنګه چلي خو دا یو خبره ده چې مونږ دا روژه چې کله نیسو کنه نو مونږ څه دا روژه بس مونږ بل نه نیولې وي نو هر وخت هم بس بری مرې باندې خو چې سړی خبره کوي نو بس وردان کو پی بس یو غوبل روژه هم بدنامه کړې وي نو خیر خبرې روژې کې رالې نو خلکو ته مېمه چېره روژه ویله کوي د نسوارو دماغې دي د چرسو دماغې دي سګرټو دماغې دي په ډېرو کورونو کې به داسې واقعات مستقبل کې مخې ته راځي دا ماشومه مونږ ته یو سیمپل مخې ته رالو چې په دې باندې مونږ په روژه کې خبرې کوو خو واقعه په کوجه کې شوې ده جګړه روانه وه جګړه روانه وه بیا په جګړه کې هر سړی چې کوم دی کنځلې کوي دې کنځلې کړي دي هر څه کړي بیا دومره تېش کې راغلي چې بیا نو مونږ ټول ناستو زما زما کور والا وه زما دا مشر ورور وو دا کور والا وه زما دا دوه بچي وو د رول مې یو زوی وو دا ایشال وه د داسې یو دوه قدمه شاته شو بیا راوه بیا کنځل مې نه سټارټ کړ په دې چجی باندې مونږ یو شو پیسټل راویستې وو فایر کړی دی دا ویډیو تاسو پتی نه مینه کې دوه سیکنډ پورې د ریفایر نه پس لکه خاموشي شوې ده نو چاته پته نه لګي دا کور ولا ما دوی چې حیات څه شو حیات خو نه لګي هغه چې مونږ داسې وکړو نو بس ایشال نه وه دنیا ورانه وه ایشال په سر لګي درې وه داسې ویل کېږي چې د دا ډس کوه وایي یو بره چتو لګېدو بس دا ګولې لاندې راغله تاسې نه دا د شور ختمولو لپاره جګړې ختمولو دا هغه ویډیو که تاسو وګورئ نو زه دلته یم رو مې دلته کې زه دلته یم کور والا زنانه دلته یم ماشوم دلته ده نو که ده دا پیسټل باندې ډس کړو نو اسمان هغه ځای کې دی اسمان په دې ځای کې نه دی دې ته ځمکه ویلې کېږي صحیح ده داسې فار کړی دی که دې چې دی ما یرول یا ما دیوال ویشتو نو دیوال دیوال اخوا دی ده به داسې ډس کړی اسمان مې ویشتی وی ده به مخامخ ماشوم یې باندې ډس کړی بل مونږ د لالچ خبره کوو جګړه خو په کور وه په لانجه وه کور ده دا ځای غوښته چې بس مال یې راکړه به دا زمون کمباین کور دی شریک کور دی د ویل را کا وی تاسو زی بس تاسو سیو دی زی لزی دا کور زما دی وی دلته بس یو زوس دی پدی باندې د ډیر وخت نه جګړه روانه ماشی می جون پکې دا سو سو بری په کې دا د کړې دی نه کار دی کې لنجی مو سره کړې دی خلکو ګول مشر دی خیر دی الله رب دی جرګی مرکی به کې شي جرګی په بری رشي دی دا د دې یو جيبه ذهنیت وو دا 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 زناورو زناور انسان نو انسان د څه دغه ټین کې د خزو جنگ روانه د خزو د کنځل کول د خزو جنگ نو ها د خزو د جنگ کول هغه ویډیو که تاسو وګورئ په هغه کې هغه زما کوم ولا ورته وي دیو له کنځل کې اور دی خو له نورو کتن وړي فن نو لکه هغه ویلی چې دې د کنځل کې دا زه پولیس ته خیم چې دا کو سوارم دې دې زنه يم کوم رنګ الفاظ دې استعمال تاسو کور کې کیمرې لګي موبایل ورته نیولې ما زمانه موبایل واسته نو لکه دا بس پولیس ته خیم دې دا سي دا د الفاظ چې نو دي دا د هي ست دي دا د انسانيت دي دا د سړي ټول دي دا به خبره دی کوي دا به چانس دا ویډیو جوړ شي و نو دا سي راځم ته راځم اراده نو واخه دا به لیکي یا سي ټي دي دا سي دا د کیمرې چې کوم دین دا ار سره ځي خو یو خبر به کې مخې تراله اصل کې زه چې د ماشومې غا ویډیو وګورم غا د شي او چیرې شي بچی را یاد شي نو بس انسان نه لال پاز ختم شي سر من نه دا پلار دی هر څه ګل شانتی جنې لاله
اچھا فائر شروع ہو ویڈیو چھ ماں دے ماں تہ پتہ نو چھ دے بغیر غلی ماں پولیس زون دا اچھا فائر شروع زیم گزب دی زول لگی موسم موسم زیم بدی زول لگی دس زول لگی موسم دس خدا دا موبائل ویڈیو خاص سی سی ٹی وی کیمرے فوٹیج نو دا دا موبائل ویڈیو وا دا بائی چانس کم دی جکلی کنزلی کئی دا موبائل آن دی دا خبر بکی راگی رشوی دا ٹیم کی دی چھے کئی آغا خلق با ذہن کلوشی ویشر خبر سوا خو زمو پا معاشرے کی دا سی خلق اشتا چی خپل بچی لال کرد اتبار ندے پا دے کنا بل چی کم دی شور بد لگی مور تا دا دغی دا بچی دا اولاد درد پتا لگی پلار خو بچی کم دی بچی ادے ما بس دا خوی سم نرازی ملزم گرفتار شو ملزم زو دا ڈی پی او سے ڈی سی او سے ایس پی سے ایس ایچ او شیریان خان ڈیر شکریہ دا کو مچے ہمیں ڈیر کم وقت کے دا ظالم جابر کافر گرفتار کو او زما وس نشتا زخویم کا زما وس پہ نمام دی ایس ایچ او لا یو کرو روپے دا چې په لاس ورکړی وي چې په دې باندې ته دا ستاسو دا ستا انعام دی هغوی ډېره سنسیریټي سره ډېر مخلصۍ سره دوه شپې هغوی خوب نه دی کړی زه د هغوی ضرورت همت او هغه سنسیریټي چې کومه زما لور سره هغوی په خپلو الفاظو کې ماته وویلې یو واقع کې د ټایم کې د ما ته پوس وکړو ما ویل سر دا لږ چرتا خودي خو نه شي ما دی زه به ستا د لور مجرم یم که دا لږ ما نه خودي خوښ وي ماښام نه ما نه غواړه ماخام نے میدان زنی سم او ماخام نے 2 بجے دے گرفتار گرفتار کنو من انسان پہ درد دے دلے نہ پولیس والا دی تا دون جگڑ چھ کی دی ستا سو مور خو مشتا کرن اغا مور پدی کس گرداد نہ دا کو دا واقعہ چھ کر گئی دل واقعہ یا مخ کی دا واقعہ چھ کی دا نو زما مور ددی اندا خبر سیکشن کی خبر پورشن کی وا یو ور سر زما خریو یو بل د خورس بیو یو نو رارو یو ددی خری خزم وا نو پلا رشتا ما غته مې بچی دل توسي غا نو مور مې ماته چې نه دل تاسو شو دې زتا سره وخت نشم دی لاړ دې نو زمو تر زمون نه غي ځان سره پوه دې ا کته کو خبره تر تاسو اوري دلی سو پورې چې د ماشوم سوال دی نو نو مې انسان در ډول دې بس پاغي باندې ور سړی دې زخ د خپل لور په نظر ورته ګورم دا سه ماشوم دا سه ګلاله ماشوم ګل دې ګل تصویر تا گوری پا مختلف انگلو کی تصویرون اولا دی پلار ویستی مور بولا ویستی هر آغیلی سوشل میڈیا تا موتا ایم گورو هر سڑی ور تا جاڑی چی سوک ایم گوری نو جاڑی او دغی تصویر خلق دونو مجبور اکلا جری دیرے تا خواہ میڈیا والا دی خو سوشل میڈیا والا دی آغا دی دیرے تا رالو چی پا دی باندی باسو کی سو پوری چی منگا باسو کنو دیر از برگا میاشتا دا لوٹلو میاشتا خود عبادتونو دا لوٹلو نا چی من پا کی خلق لوٹو او مون پکی داسې ظلمونو کو داسې تشدد کو داسې جبر کو او په ماشوم باندې بل دا په مونږ کې عذاب راغلی دی نو دی عذاب کې زمونږ هغه ذهنونو کې لیک چینج راغلی دی هغه جنسی تیریب لگی کمی مرګونه لگ کم نورم الله دې کی چې موږ دغه شان دې عذاب دا سوري په مونږ باندې وي نو مونږ به د الله نه یریږو خو چونکه مونږ د الله نه یریږو نو سو پورې چې دې ماشوم خبره وا داسې په ډیری ماشومان هغه د جنسی تیرو خو ښکار شوی پاغی باندیم چا چا کم دی زڑای پی درد ہونا که آغی آغا ظالمانو او دغا شانتی کورونو کی جگڑی وی نو دادا سی ماشومان تا چا توجو نوی نو دغا ماشوم لارا دام پا کور کی جگڑا با پا لالچ باندی پا دغا کور باندی چی دی بار بار لگیو چی دی کور نوزار او دا کور زمان ندی نو خزی خودا دا پتر دا خز خوبیا هم بس خبر تری خوبی و یو سړی وی چې سیره منو خز او تری ز دړای منو خبر په جو خبر راځي دا خز په وجه باندې نن دا قربان شو دا ماشوم ټوله پښتونخوا نه ټوله پاکستان او مسافر چې چاند دې ماشوم تصویر لیدل دي ناغه د و درد دل نو نه نه ویډیو کې تاسو ته ډیر سمخه تراغلی وی او الله دې دوی له صبر ورکی او چې چاند دا تصویر کتل دي خدای دې ویلم صبر ورکی او خدای دې دې کې د اخ په سلو کې چې کوم ملزم دی چې قرار
واقعی سزا ورته ملو شي او سریام پانسی شي نه بیا داسې ظلمونه کې یو بل دی خلکو ته مدا خواست چې دا لالی چونه پرې دی لغړ دی دنیا تراغلو لغړ به د دې دنیا نه زو چا ځان سره سوړي راته دی خو خو کپن کې جیب راته دی خو نه د خدای تعالی بندګانو نن پچم گاون کې مونږ ذکر کوو چې پچم گاون کې د غریب او بیوس او بیکس خیال ساتي نن ورشه د لوګي مری غټه غټه بنگلی ودا ودا چې مونږ ملونه دادی کنه منګ پدې قهر کې ما سره د کور غم دي چې دا کور ما ته پریده د کور نه زه شړم او بیا ډز ډز نو په ماشومې باندې رالی نو داسې ګلشان ماشوم دی ویشته چې ټوله دنیا دی و جړوله نو بې باکه تحقیقات دی کې پکار دي او دې ماشومې مور پلار ته لا پاک صبر وکړي ډېره مننه کوم خوشحاله او آباد اوسئ.